السلام علیکم ملګرو د ماخوستن د مونځ سټیم پورې کېږي ځینې خلک وایي د شپې د 12 بجو پورې کېږي ځینې خلک وایي د صبح اذان پورې مونځ کېږي نه هم د سپیشل د مناسب د خلیل او د صبح د مونځ سټیم او د سټیم پورې کېږي راځي دا ویډیو تاسو وګورئ مولا شاته کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ولیکئ دا ویډیو مخکې ملګرو سره لازمي شیر کې راځي د ماسختن مونځ سټیم پورې کېږي او سټیم قضا کېږي او آیا د شپې 12 بجو نه وروسته مونږ د ماسختن مونځ کول شو او کنه شو کولی نو په دې حواله سره زه تاسو سره یو څو ضروري خبر کوم زمي عزت مندو کوشش وکړئ دا ویډیو ضرور وګورئ ښه نو زمي عزت مندو د ماسختن مونځ تر طلوع فجر یعنی سحر اذان پورې کول شي صحیح ده کنه خو بهتره خبره ده چې سحر اذان یو 15 منټه مخکې تاسو د ماسختن مونځ ختم کړئ صحیح ده کنه په بعض خلکو کې دا خبره مشهوره ده چې دوی د شپې 12 بجو نه وروسته د ماسختن مونځ نشي کولی وجه یې څه ښیي وایي ځکه نشي کولی د شپې 12 بجو نه وروسته چې وایي دغه ټایم تاریخ بدل شي زما عزت مندو نو تاریخ چې دی که نه دغه ټایم بېشکه بدل شي خو انګریزي تاریخ بدل شي ګورئ اسلامي تاریخ خو دغه ټایم نه بدلېږي د شپې 12 بجې که نه اسلامي تاریخ د ماښام ټایم کې بدل شي ښه که نه هغه الریډي ماښام بدل شوي وي نو د ماسختن دا مونځ چې تاسو کوئ که نه دا د دې بلې ورځې را روانې ورځې د شپې مونځ دی لکه بالفرض تاسو د جمعې په ورځ باندې د ماسختن مونځ کوئ د جمعې په ورځ باندې نو دا د جمعې د ورځې مونځ نه دی دا د خالي د شپې مونځ دی ښه که نه او دغه شان دی د خالي په ورځ باندې چې تاسو مونځ کوئ نو دا د اتوار د شپې مونځ دی زما عزت مندو نو کم خلک چې دا خبره کوي چې د شپې 12 بجو نه وروسته د ماسختن مونځ نشي کولی نو دا بالکل غلطه خبره ده او بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به دا به تر چې د 3 رکعاته کنه دا به د تهجد سره کول نو ظاهره خبره ده چې تهجد خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام 12 بجو نه وروسته کول کنه نو سنت او بهتره خبره ده چې دا تاسو فرض او سنت چې وکړئ کنه دا د ماسختن په ټایم کې وکړئ او دا ویتر چې کنه دا تهجد سره وکړئ یعنی په نیمه شپه کې وکړئ نو نیمه شپه چې بیا خو 12 بجې په خوا تېرې شوي وي زما عزت مندو حاصل د خبرې مې دا دی چې که بالفرض په تاسو باندې ناوخته شي چېرې که نه بعض اوقات په انسان باندې ناوخته شي هر قسمه حالت راتلی شي نو د ماسختن مونځ چې دی بیا د سحر اذان نه مخکې بس ختمول دی یو 15 منټه ترې نه مخکې ختموئ نو ستاسو مونځ دغه ټایم بالکل صحیح دی ځکه چې بعضې خلک بیا مونځ نه کوي چې 1 بجه شي پې ناوخته شي پې نو بیا چې 1 بجه شي یا 2 بجې شي نو بس بیا دوی ماسختن مونځ نه کوي وایي ځکه چې مونځ قضا شوی دی وایي د شپې 12 بجو نه پس وي د ماسختن مونځ نشي کولی دا بالکل بکواس دی فضول خبره ده زما عزت مندو سحر اذان نه یو 15 منټه مخکې ټایم چې وي که نه دغه ټایم مونځ کولی شي د ماسختن والا صحیح ده که نه امید چې انشاءالله په دې خبره باندې به پوه شوي یې که بیا هم پکې څه مسله وي څه تپوس وي کمنټ کې رابطه کوئ انشاءالله زه به جواب در کوم ټیک ده الله رب العزت مو ډېر خوشحاله باد وساته کوشش وکړئ دا ویډیو د ثواب په نیت باندې شیر کړئ چې ټولو ملګرو ته ورسېږي هغوی ترې نه فایده واخلي او تاسو ته دعاګانې کوي ټیک ده الله رب العزت مو خوشحاله باد ساته دعاګانې کوئ دعاګانې به کوو الله پامان